یورت پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک ناستی د کاپیرانو سره جهاد سوې مجاهدینو د کاپیرانو هغه بندیان نیولیو کناری نامو زنانیم وی یو زنانه ولا دا زنانه چې دا د هغه کښنی بچي ورک دی په دا بندیانو کې هر ځای چې کښنی وای نه په منډه ورشي هغه کښنی په غیږ کې ونسی بیا شې دی ورکی بیا هغه کښیږ دی هغه د دې نه بیا بل کښنی بیا بل کښنی پیغمبر علیه الصلاة والسلام فقال رسول الله اترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار از دمر فاروق توای و عمره دا ښځه ویني څونه په خپل کښنی پسې لیونۍ ده په خپل کښنی پسې لیونۍ ده ته دا راوښیې چې دغه ښځه په خپل زوی اور تر واچي ستا څه فکر دی دا ښځه ویني دی ورته ګوري هغه ښځه یواره یو خواته منډه کې بیا بله خواته کښنی یې ورک دی دا خو اوس د بدبختۍ زمانه سوه چې وروره خلک په کښنیانو عجبه کیسه به درته وایم پرون یو ځوان راغلی ول مولوي صاحب یو وخت زموږ باب ماشامی اکاو که بابا و هغه راووتئ د باندې چې وې کتل د کښنی ږغ دی کښنۍ ژاړي ه دورې دورې سوه کښنۍ چې دی هغه ولرالی پیدا یې کوي د یوې ورځې کښنۍ دی چې وې کتئ نیمه شپه وګوره ماښام وګوره سارا وګوره ای څه رقم خبره نو کرار راولاړ شو خپل کور ته خبر ورکړئ کور والا یې رالو دا کښنۍ راواخستئ هغه کښنۍ بچۍ وله انجلۍ وله دا نو اوس الله رب العزت یو چاته انجلۍ ورکړې ده نو د ډېر جهاندار کم هغوی که ماته الله لور راکړه زه ګر سره نه غواړم صحیح شو که ماته الله لور راکړه زما شیدې ورباندې حرامې دي که ماته الله بله لور راکړه په ما یې مه ویلي ډېرې دا رقم پیښې شوي دي ابل زادې کې سره ته کول وخت ما خبر ته کړې وه چې هلته یو ډاکټره وه دا وایي زه هلته ورغلې وم موږ کورو ته نږدې نو هلته یو بچی ګرځېده څلور پنځو شپږ اووه کال وله ما پوښتنه ځینې وکړه مالای دي لور ده دې ویلې ول یا خبره دی ولا نجلۍ د چا هغه پیدا شوې وه نو مور ول زه نه غواړم غورځولی معلومات یې راکړه څه بیې وپالم الله مهربانه دی ما ته به خدای پاک پر دې ثوابونه راکړي بیا ما دغه د لویه که اوس ما لور ده زه لویه وم صحیح شولو نو وایي دغه نجلۍ چې دغه زما بابا بیا راوستله مطلب رایې وړله کور ته بیا زما مور ته سول زما مور ول بس دا زما لور حالانکه خپل اولاد یې هم درلودی زامن یې هم درلودی لوڼې یې هم درلودی دا کښنۍ بچې یې لویه وله لویه وله لویه وله لویه وله اوس هغه بچۍ لویه سوله پنځلس شپاړس کاله عمر یې سو اوس یې موږ ودوو د یوې مسلې په باره کې پوښتنه راسه وکړه ما و بالکل صحیح ده دا کار کولی سی ده ویلې ول مولوي صاحب په دا پنځلس کاله چې دغه انجلۍ زموږ کره راغلې ده یا زموږ کره چا راوړله یا زما بابا اکاګانو راوړله زما مور دا بچی لویه ولا داسې لویه ولا لکه خپل بچی شیدې ورکولې بیا چې کله دا بچی څه غټس ولا بیا زما مور په دا وکاله اته کاله نه کاله باندې د پلار کر نه د تلې شپې تیر کړې ولې وای زما دا بچی چې دا هغه په کور کې زې وایز نه سم پرې شو الان کې د دې لور څه د خشدې ورکړې د الکان خورس ولا لا هم دی ویل چې یا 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 تاسو ته نه درته الپان دی په کور کې دا انجلۍ دا خلک وایي چې ګوره د بل لور د وسنو دی پرې شو ولا وایي زموږ په کومه کمره کې موږ پرې وځو زما مور ما ته وایي ته به ځې په ټکی پرې وځې دلې به نه پرې دلې دا انجلۍ زما سره سره ده دا انجلۍ هم دا نه پوهېږي چې زما بابا څوک دی زما ادې څوک بس وایي دا مې ادې ده دا مې بابا دی نو و چې موږ دغه کار وکړي دغه زما ادې دغه لور دا کښنۍ انجلۍ لویه که پنځلس شپاړس کاله وڅې وته یې نو ډېره خوشحالي ده زموږ په کور کې الله اجرونه راکوي زما وادې ته الله اجرونه ورکوي ګوره مال په خدای قسم د ورځې سړی یو حج کوي ډېر ثواب لري که لږ د ورځې سړی یو عمره کوي ډېر ثواب لري که لږ د ورځې سړی یو غویې حلالوي ډېر ثواب لري که لږ د ورځې سړی یو قرآن تلاوت کوي ډېر ثواب لري که لږ په خدای قسم ما ورته وایي دا زما فکر دی که تاسو منئ که نه منئ هغه سره زما تعلق نشته دا کومه ورځ چې دا کښنۍ بچۍ ستۍ کره راغلې ده دا هغه ورځې چې ونسی تر نن ورځې پنځلس شپاړس کاله وسلو په خدای قسم په هر ورځ لکه یو حج چې کوې یوه عمره چې کوې یو غویې چې حلاله یې او یو قرآن ختمه یې دا دونه لوی اجر دی دونه لوی ثواب دی او دا دونه لوی خبره ده اوس یوې ښځې ته الله لور ورکړ دا وایي زه دا لور نه غواړم زما سې لیرې کې ځېګر سه نه پالم ورسې وې غورځوئ
او بل چاته الله رب العزت خپل لوړم لري زامنوم لري د بل لور راواخلي بیا شیدې ورکی بیا لوی کی بیا ځوانه کی بیا غټه کی بیا ودی او دا تاثیر نه دی ورکړی چې زستا مور نه اوس هغه شته چې دا انجلی جن پیدا سو د هغه به انجام سي او دغه شته چې دا پرې دی انجلی راوستل لوی کړل غټ کړل واده کړل دی انجام بچی تاسو خپل وایس یو سړی چې د الله په کړو راضی نه وي الله په کړو الله لور در کړل تر راضی نه صحیح د الله رسول فرمایي کته په دې تقدیر د الله راضی نه ورس بل خدای پیدا کا د دې خدای خدای پرېږده ځه په مخه دې شس ورس بل خدای پیدا کا د هغه سوي وغواړه ورس د بل خدای سي وغواړه د دا خدای په خدای کې د دې خدای په خدای کې به ستاسو لپاره ځای نیسي کم څوک د الله په کړو راضی نه د الله په کړو سړی راضی نه تاسو اندازا ولګوي ها یو سړی ته الله لور ورکې دی په ناراض دی او بل سړی ته الله رب العزت اولاد نه دی ورکړی وای ایسې دی ماته څوک لور راکې ماته دی شلا ماته دی لیونې ماته دی ګونګې زوی وای راکې د چې الله رب العزت سړی ته ډیر نعمتونه ورکې بیا د نخرې شروع کې چې نعمتونه پر راکم کې بیا د زارۍ شروع کې یا الله دا غم راځه اخلا صحیح سنو ما غرک بربک الکریم خدا معنا دوکه سو دی انسان ته چش دوکه کړې اے انسان صحیح سنو نو هغه ځوان ویل چې زه اوس موږ ودوونو ته ما ځم پور مال دون لی اجرونه دي ما ورته ویل د ازمام لای نه د سخصونه سبکان د انټر توایم بیانونه الله دې قبول کړي موږ خو نه په خبر د ازما ټول بیانونه د ستادی واخلي د ستادی چې کوم خدمت دی ماته صحیح سنو دا خدای نه دا کافرانو عمر ته ډیره ګرانه کړې ده چې مسلمانان د لوړو سره ظلم کوي ناجایز کوي دا یا دا خبره نه ده څونه عجب خبره ده سبحان الله نو فرمایي حضرت عمر فاروق ته به عمر سم وایي وای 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 اترون هذه المراه قارحه ولدها في النار اے څه پکې وای دا شزه خپل اولاد خپل بچي د خپل لورجه ورته ورواچی لا والله قلنا لا والله وای مجتو لا نا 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 والله نسی کېدلی داسي الله رسول فرمای فقال الله ارحم بعباده الله ډیر مهربان دي پر خپل بندگانو ترچا من هذه بولدها صحیح سلو دا شزه پر خپل اولاد څونه مهربان ده تر دې الله رب العزت پر خپل مخلوق باندې پر خپل بندگانو تر دې لا ډیر زیات مهربان دي او ډیر مهربانی والا ذات دی.